ભાઈ ઓઝેકે ભયાન કહું એવું કા ચીટાઈ રાખડો એ પણ નારવે બાંધી ભયાનુ કે નારવે કુરાન શરીફ તો ઓર વાંચો ડસ્ટબિન તે લડક તસ તો પતા થા કાના મારત વી મંગ પનારવે બાંધી ભયાન ન કહો તો ચીલે કુર તલાડ છે કરા હકમ કુરાન જે તાખ કે બરોદ દે આગ કુરાન બરા વાખલે તુડી બતી લગે ઉસંડી કા અલ્લાહ દે દે હાફિઝાન ઉદે કારિયાન ઉલા ઉમર દરાસ ઓર કી અલ્લાહ દે દે દ્વી પ જવાને ઉમર કે ઇલમ કે બરકત વા છઈ દ્વી દશ પે કુરાન હોય દાગ કુરાન બરકત દી દાગ કુરાન બરકત દી ચિનન મંગ પ મખદસ મક ગરજુ અલ્લાહ રના શાદોગાન ઓ ખિંજિરાન ન જોડે જનાદા સી ખરસી કે લગ ખલક ચે ટમાટર ખરસી زنانته حیا پردا چاته دی والته دی خود سره په خبره نه پويږي سوال درته کو واپس شي د خپل بچو په خلوتونو باندې نظر واچوي دوی ته توجه وکړي دوی سره تعلق جوړ کایو عجیب حدیث درته ویم اکرمو اولادکم تاسو د خپل اولاد اکرام کایو مولانا صاحب سره ناسوم یو دعا کسان راغلل خولی خولی پټکی په سرو خسته خسته داسې معلومېدل چې قاریان حافظان دي زمونږ د استاد شو دی ورته پاسې دو سلام ور سره ګډیر په ادب او احترام نو چې کله غوي لاړل د ډوډۍ چې ډوډۍ ساتم ورته وکا نو ماته تپوس کو مای حضرت سے تاسو د دې نوجوانانو ډیر قدر کو دا سو کو ماته ول دا دواله زما زامنو زنن پدی حدیث باندې عمل کوم چې زه د خپل بچی عزت کوم زه د خپل بچی خیال ساتم د سره مینا کوم تاسو غوی د ځان نه لری کړل لا په ګډ وړو باندې سر تا ته ځان خپه کو نو ته میاش میاش غ سره خبرې نه کې جوانی ہے دیوانی زوانی خولې ونتو دے په دې عمر کې خو چرګم په بلای باندې دسی په قینچ قینچ قدمونه کړی او زبانی حال سره وای کړه چې اسینو د بلای پرې وسی دا خدا سي عمر دے دوی ځان سره یو ځای کوي دوی سره مشوره کوي دوی له مینه ور کوي دوی ته مینه شروع کوي دوی ته زاری شروع کوي الله وی فاین تذهبون یا ایو الانسان ما غرک بربک الکریم سشی په دومره غرور کې اچولې واپس شا سوال درته کوم واپس شا سبب الاورز ملک الموت سے ملاقات دے دے قبر زندگی دا دے روز محشر اورز دا حیث پتہ نہیں لگی سورے بنائی 9 کروڑ 30 لاکھ میل فاصلے کے دے نور کہ 4.5 کروڑ میل ترا کسی پا مخدز مکوا پا دے سمندر اورو لکی دا اس پر نبوی لیشی انسانان بوراتشی 4.5 کروڑ میل کے پورز دا حشر با دانور محمد الرسول اللہ سرور کائنات فرمائی یو میل فاصلی ترا کسی کا دا تاکہ اورزی دا پارا تیارے ضروری دے یو مولانا سیب لے دعوت اکڑو کور تیرا وستور لے ڈوڑی اکڑا مولانا صرف ڈوڑی اکڑ لو دو مشرانو دا یو طریقے کارم ہو اس پتن لگی تا سب ہوئے چی دیکھ پلو قاری سیوانو تا کشی ہوئی کسنگا لا یاکلو طعام اللہ تقیون سیدہ اللہ پیغمبر فرمائی استاسو خوراک دینے کئی مگر متقی آو اب شو سلام سلام کوئی یو بلتا واطعم الطعام اللہ وستر کڑے کھنا پدی خلقو باندی ڈوڑے خورا
وصلوا الارحام رشتي مقت کوي سيل رحمي کوي خا دا مي ماما دې سره مينه لغي دا متر دې ډېر به خواند دې دا کاکا دې مړ خپل مطلب دې دا سو ورځې ژوندون خو محبت د پاره کم دې زه حیران يم چې نفرت ته وزګاری کی خلق څنګه یو سو ورځې زندگی دا په نفرتونو یې تیروي کنه سوال کو خا محبت سره تی رکھئی د مور په دعاګانو یې تی رکھئی د پلار په مینه او محبت یې تی رکھئی وعده کی دو ورځې بعد خبر شو یرا خو جدا شوه دی ولی خزه خوشاله نه وا خلق مړه زناورو سپی په اشارو عادت کړل مړه توتی ته خبر یې زده کړې یو خزه ته مټ ته نشي جوړولې زه دا خبره نه منم نو کګي پوښتنه نه جوړه ده کاکا دا ونه نیږي او زما دې د الله په ذات باندې قسم وی دا سي نیږي کی چې ځان ته سوي خو که ستا په زندګۍ کې دین دی ستا په زندګۍ کې قرآن دی نن چې لور په بازار کې ګرځي نن چې خور به حیاي سره ژوند تیروي نن چې مور ټوله ورځ په بازار تاسو ته پته ده دې کې دا خاوندان خاوند ملوث دی زوی ملوث دی رور ملوث دی